آ, نن قصه چې کوم د هغه امډر سبق هموز قصه دا ډیر زیات سبق آ, دی, دی پکې دی یو سړی او د هغه اولاد چې کوم د هغه ډیر زیات ناپرمانو د سړی ناپرمانيانه به کولې خو دغه سړی د دی خپل اولاد د لپاره یو ډیر زیات خپل کور جوړ کړي او ډیر زیات خرچه پکړي او دغه ډیر په یو نوی او ډیر خولي ډیزاین باندې جوړ کړي او شر دې خپل اولاد د لپاره یو کور جوړ کمانه سپاکو ګوري د هر پلار د خواهش وی چې هغه د خپل اولاد د لپاره سنا سوکي هغه د لپاره کور جوړ کی په هغه باندې خه تعلیمونه وکي د دې سره سره هغه سر له کاروبارونه روان کی د هر پلار چې کمی یو خواهش وي د خپل اولاد د لپاره نو دغه شانتي چې کلا د ساړې او پات کې دو نو د خپل او پات نه مخ کی دا خپل اولاد سکم دی دایټول یو زیاته راځم اکلل او حغیته د وطنه مخکی وصیت ورته وکو چې زه کله وطد شمه نو تاسو به دا څیکارو کې چې دا ما کمکور جوړکلې دی دابه راوران کې زکه چې د دې په بنیاډونو کې ما یو خزانه پټ کړلې ده او په دې کې یو خزانه پرته ده سوره زپس دغه مشره د اولاد د زامونه چې کم دغه پلارو دغه وپات شو او بیا دغه اولاد د دمرګ د چې کم هغه دپن شو ته هغې نه پس کم د دا ټول راجه مشو او مشوره وکړه دغه پلار په دغه او وسهیت باندې چې دغه پلار په وسهیت باندې عمل وکو او دغه باندې چې کوم د مشوره وکړه اخیری کار په دې باندې د ټول رونو اتفاق را لې چې دې پلار را تا سويلي دي چې دا کور روان کوي پس په دې باندې به با اتفاق وکړو دا کور شکم دي دا باوران کو زمانوې د کور دورانولو لپاره یو مشندري راوغښتل او دغه کور شکم دي دغه باوران کو کله چې کور مکمل روان کو نو د کور د بنیاډونو یو صندوق ورته میلاو شو هغه صندوق چې کم دیو ته میلاو شو نو ډیر زیات خوشاله شو چې زمنګ پلار کمه خزانه خه کړلې وه په دې کور په بنیاډونو کې هغه چې کم دی مونږ ته میلاو شو لا کله چې زامنو دغه صندوق راو اغيستو او دغه صندوق چې کله کولاو کو نو په دغه صندوق کې سیرپ د کاغذ یو معمولی شانتي وړو کې ټوکړه پراته او دغه ټوکړه چې کله د زامونو کولاو کله کله چې د زامونو وخت لا چې په داسن خزانه ده دا. چې والد سکم د موږ تویرې چې په دغه خزانه پراته د په دې صندوق کې خو شکم دي یو معمولی شانتي ټوکړه د کاغذ خو چې کله دغه کاغذ کولاو کو او دغه کاغذ زی وخت نو په دې کاغذ باندې یو وجيبه شانتي جمله لیکلی وو او ډېره زیاته انټرېستډ او ډېره سبق آموز جمله وا هم دغه یو جمله چې کومره دغه کې ډېر زیات سبق ور دغه زمانو د پاره دغه بچو د پاره په پا دغه جمله باندې صداسي لیکل شي او کو تاسو کولای شئ نو دا کور شکم د د واپسم دغه شانتي جوړ کړي سرب دایو دا جمله وا د پدی کاغذ کې لیکل شوی و ډیره زیاته د سبق آموز جمله وا دغه بچو د پاره دغه ځامنو د پاره ک تاسو کولای شئ نو دا کور واپس هم دغه شانت جوړ کئ کلهک سوچ مون پدی خبره باندې وک چې پدی خبره کې داسې 100 سبق پرود داسې 100 په دغه غنده قصه کې آ آ آ آ آ، دا چې څو سبق پروت دی دا چې کوم کہانی دا داسي دا کم مقصد یې مونږ اخلو مطلب د دې قصه داو داو. دا او مقصد دا کته مونږ وګورو نن سبا ما څنګه په سٹارټ کې ول چې والدین دایي خوایش وي چې زه د خپل بچو لپاره یو ښکر جوړکمه په غیباندی یو ښه تعلیم وکما هغه یو خجاب باندي ولګي هغه یو ډاکټر شي یو انجنیر شي نو در شانتي والد شي کم دي پلار شي کم وي والدين حغي د دي بچي د پاره شپه ورځ مهنت کوي په ورځي یو کلی وي انور نګوري شپه نګوري سحر کي يخنينه نګوري تیم نګوري خو بس داوي چې دا خپل بچو د پاره مهنت وکما د دي د پاره ګټا وټا وکما چې دي خوشاله وي او دی په خپل ژوند کې چې کوم دی خپه نشي او د دوی لپاره کور جوړ کما د دوی لپاره خه کاروبارونه چې کوم دی هغه روان کما نو دغه لپاره چې کوم دی پلار خپل شپوره چې کوم دی هغه وکيلي وي او هغه مهنت کوي د خپل اولاد د پاره او بیا دغه اولاد چې کم دی دغه کل غټ شي دغه قانون لا اکل ودونه و کی او کله بیا زموږه معاشره داسې راځي چې کل غټ شي نو بیا هر سړی چې کم دی دغه ځان ل ځان لکیږي بیا هر بچی ځان ل ځان لکیږي بیا غه زیات تر داسې وی چې پلار چې کم دی دغه یوازي پریدي نو بیا دغه بچی چې کم دی دغه خپل پلار باندې داس باتی چې تا زم ما د پاره سر کړی دی تا زم ما را پاره کم غټ وټه کړي ده تاب دې ټوله زندګۍ کې زماده پاره کړې سې دي دا الفاظ وی دا زمون په دې معاشره کې وی مونږ د معاشري او سیدون کې مونږایینو مونږ ګورو به خلک چې کم ده خپل پلار سره جګړه کوي د خپل پلار سره چې کم ده د اغینه جدا کیږي هغه ته دغه تانی ور کوي تاسو ما د پاره کړې سې دي او بیا ټوله مر چې کم ده د دغه پلار نه دغه مور نه چې کم ده جدا او سیږي بیا یو ځان لوي بلدا کوم ګورو نه پدې کې چې کوم د همت هم د غو چې د بچو کې همت پیدا شي دوی کې داسي وو کې واپس داخپل کور جوړ کې او همت ترته بلدا چې دوی ته مشکلات او چې کوم د زماده بچی د دوی مشکلات تمخ شي چې څومره مشکلات په ماتیر شي دي معصوم را سخت تیر کړي د ستاسو د پاره په پا یو کسمه د کور شکم د غا ستاسو د پاره بد کړي دي او وستاسو استې پنځورو نيستې شپږورو نيستې څلورو نيستې نو تاسو کولای شئ چې د یو کور په دغه پنځکاسا دغه شپږکاسا باندې جوړ کړي واپس ما چې جوړ کلي ما په یو کس باندې جوړ کوو تاسو د فارو تاسو راسته کم دي وستاسو جوړ کړي په پنځکاسا یا شپږکاسا باندې تاسو جوړ کړي نو دغه د دا قصه مختصره نظر شمه سره شو